سبنا یو څلور سترګې راته و درې راته و خزه خیر درې زوار ته وای زسا په نزان الکانو په زړه باندې ګوتې کېک دی نورا یو زنه و څه یو دوا وا قران مې کومه بیګاله خوب راشي لکه د هندو په کټ کې نه دیوانه په خیر لغل دیوانه او شریف سندگی نوم سدی نور بس کے زڑگی ہے یاری نے کہا بی ایم ڈبلیو ہاں اوپر نے دے نا اوپر کو پوچھے پوینے شام ریحان ادھر دم کیم زرت قدم بھی دیو گا تو ٹک ٹاک ڈیٹ کو میتا پنشمنٹ دا ٹی وی پہ متائے اوف خدا خیر وکے ہاں صحیح ولی اولا الا کان ولی اولا ڈبل ٹیم لائف سے گگو کو ولی اولا گگو ورتا او کو ولی اولا ارمی تا گگو کا ولی اولا گگو ورتا او کا ٹول ڈبل ٹیم لائف سے ٹول ڈبل ٹیم لائف سے کان او ٹکے گگو ورتا او کا ہر استے گیم مومی والی اے زما دا گیم گینٹن کی چیز لے پر اگلم ٹول میت وگے مدریم گیم قوران می دیو عزت ویلکم شی چے ٹکا ولی پر قوران جو کور دی ودانی ولا ٹول انڈی والا من نہ مننا اوس مکمل پٹی دا سوائے دیو گورا او پول چیلنج او پول چیلنج دی گائز ڈبل ٹاپ ٹول ڈبل ٹاپ بابا متائے سیدا سید کافو ولی ولا غند کسر انا سنت زو ٹی وی ماتا وم کنا کلیز پول ٹوٹل ٹک ٹاک ڈیلیٹ کما سیدا وای وای 400 وای وای ولی ولا وای وای عربی کی الگ تے سنگ وے چا الہ ٹی وی ماتو بولا الگ تے وای کا جو جنیتا بوائے الگ تے نو بدل جنی ماتا وے بیتا تا پول ڈبل ٹیپ احبك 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 يا بنت فل دبل دي فل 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 اپشن داش مره ده تعال تجيب شيكل سيدا غورا ولي ولا زمان دلته پر ترانسپورت کي خپل گاڑی دي سرمایدار خزي سرمنه لګيږي غريبي تراشه په قران غريبي کې مډيره خوخيږي نو زه خو د پخوان نه په امارات کې ما زما فاميلي مده کنا مور باندې دي سلامونه کوم باندې سلامونه کوم ورته دغه لګ باندې سلامونه کوم نور پامل باندې سلامونه کوم اخا وعليكم السلام زما فاميلي بګوري لايف فل ډبل ټيب لاړلې دي تسوي بوسا دیوی ته ورڅخه کوم زیات شو یعنی پنګاو واخستا بوسا یعنی مون پنګاو واخستا اخور میگا پس یم دا وسراغلو وی لایف دی ګورم ګایز وا تر په ګلان واسته وی دی ولی ولا کسان ما خو تر واوړی دی ولی ولا زما کسان دی ولی ولا خو تر واوړی خو ګلان پوره کړی برابر شو برابر شو برابر شو الکانو هم مننه او زنا کسان دی ولی ولی ولا کسان را واوړی زما خو تر ډبل ټاپ وکي ګلان پوره ولی ولا کسان تر را واوړی زما خو تر ډبل ټاپ وکي چې دا سکور پوش شي زیات شي یو یو دا پر واوړی واپس بیا ورشه یو واپس ورشه اخور دی ستا په شان خسته ده نه غزه زمانم خسته ده بس مګه سړی یو سره مینا ټوله یو ډېر وړي ډېر ډبل ټاپ ټوله یو ډېر ډبل ټاپ پېټو شي زیاته خسته ده ریحان لکه چې دې تکویم کسکه ولم یاره یو مکه وری هانه نن انډي والا ګایز ولی ولا له خونه چهار چهار ډبل ټاپ نه وی کړه وای کوي یو ځل پلیز ټوله یو ځل ډبل ټاپ وکي پلیز آفرین دې ډبل ټاپ سره سکور دې نه ټول ډبل ټاپ دای ګایز ډبل ټاپ ټول وکي یو ځل ها دیوانه مننه برو قربان ده شما پېم ډبل ټاپ ریحان صحیح باندې ډبل ټاپ کوم ځای ته ورسید وګورئ love you guys they wanna jana manana shan kya chawi khali asi sapna ko sta ma shuman wale mi yarave they wanna jana der manana bmw man love you guys offer in the sab double tap deni ko sabr ko kana khasta la kho paida shi kana biya bad ma shuman gham kavu dadal tarat de indu bache na ste sang azan wala quran mi der to khul chi zan ba malkam ragle rogle welcome la kho awala awrast kana mast ha yes کار کیږي قران می دې سبا زم دې سر کې تستېلو نه میلو نم کو یا استېلو نه مکه وام د څه خسته معلومیږي هم د څه خسته معلومیږي یار سپنا ما دې قران کې دې سترګو ته دې ټوله ورځ ټوله شپه ګورم ای لا به جنت ته نږدې شم دنیا بدل ته وشورو کوم اوس مونږ د مجردې جون خو لګې د سپی جون دي ولی ولا ته یو خاصه سندره ور باندې وې دې باندې شي به ستانم کې وخت استلې شي مانم به کې څنګه نه لی بای سبا ته په پاریو کې ټول ټیک ټاک کې دغه سندره وګرځي دوستانو ټول ریکارډ وکړي دا چې کوم ټپی ما ولا غول اسی بم فوریو کې ګرځي نه ام دا اوسې ولا غو ام دا اوسې ولا غو ټپی روګه ټپی ولا غو چې دا سبا ته توکم سپنا زمنګ د خلینو په زول خبره نه وزي وایي صحیح خبري وزي ځکه خدای لکان پاریو کې ګرځي ټول ویلکم ټول دیس از یې رسن د ځان سنگل پاتې شوی
ولی ولا اوس یو خاصه غو د پنیشمنت ورکه سپنه د ټول لوکان ورته وخندېږي خا خاصه پنیشمنت ورکه رو په کې وکاو دالی ونې دې پکې یاد کا دالی ونې دې پکې یاد کا ورځ یو بل ونې دې پیدا زه ته په یو خپو درې کوم مستي نشه په یو خپو دې کوم انسان ونی کمې خیر دې خیر دې تاسو گیم ګټلې نه هیڅ خبره نشته سپه ورته وکړه سپنه ورته وای کزا سپنه د مینې ټپې راته وکړه ما پکې دې نیغ نیغ یاد کا که اوس مې خپلې ټپې ورته ولګولې بیا به چې دا خو زه پېژنم دا خو ما اورېدلې دي خو دې سپنه دې ولیولانو هم پکې واخله اے سپنا په قران ما سره د غونه خلق مینه کوي وزره کسان ناشتي په قران د غونه خلق نه مینه ما سره دوه زره دي کافو کافو اخرا ولا جاروش کافو ولي ولا ولا اے دي کې په وادر زیر سند دي جن کوي می وادر دي بالای سند دي بمي مجرد دي بمي زغه ته نه مو تا ته لګي م دا وګره دا ما دا زمانہ ټپي و اوس بتاتي یا چې تا به ورې دي لوي ته وسو اے په خلې ویو اوس دا لا کوم بیا ورته وسره وایم واورا واورا وسوايم بس بس انت زما دي يا راني نا زما لا فاند بتا وترفا وترفا زستاي ما جانا نا تلوار مكاوا ستارت خفقان جوړ شوی دا کوراو کلی ټول رات زندان جوړ شوی دا کور او کلی ټول رات زندان جوړ شوی نا سپنا خپل واس کیو انده نورمال یو وای زما ماسک می اچول نه دي او یی کی راځي نا لا سپیکر ته خدای و وری ولا ولا کد جنې روخ پنیشمنت کیو ته به دا غته ورته واوړی ولا زما دي قران وی کور دی اخر نه گیم دی نه نه مزه مزه سپنا کینو نہ خا خا خبره ده زور ده سپنا کده ایش تا نه کسان ناستی خالی ګور یاله ستایګی دی خسته دی یاله نکریز دی خسته دی یاله دا خسته دی کله یو ګوري گیم ته ګوري ګوره مونږ هم دسه ولا ناسیو خالی ناسیو دسه گپ شپ ده پران ولا ګوري چې باید دو ګوري کنه چې دو نه مینه لري باید سپورټ هم وکي گپ شپ ده پران دسه ولا سپورټ به دی زو کم نو یو سړی دل سپورټ کولې شي بل سنگ دی I love you too دا پسې وایې کنه هغه خلام بوټو غازی بیا خلام بوټو دې څه پکې وایې او کنه زکه چې تا وایې لامبو یاره خو خیر قسم په خدای دې څه مجرده جنې مې خوخیږي چې پرڅ پویږي یاره مننه ریحان ولی خپه دې خبرې نه کوي نه ریحان خپه نه دې بيزي دې خو خوګ دا ولی ولاته بیزی دی بیزی ولی مونږ مجلس ټول غته ورپاتې دی ولی ولی ولا ته خیر الله کنټرول وکړه ولی ولا بل پنیشمنت ورکړه روخ پنیشمنت ورکړه ته ولا که روخ پنیشمنت ګوره ورکوي سپنا ته سپنا ونه یې رګي ګورم سپنا